Širna Dievu čiuči, ča poripkhenavyav, ča porilasunanavu, takura, ča poripkhenavyav, ča porilasunanavu, zamung damadu batal tan porisarunanavu. Manana, ča poripkhenavyav, ča porilasunanavu, zamung damadu batal tan porisarunanavu. A khub mi lidalai ce kiamat vi dunia da si vici, krama. خوب مې لیدلای چې قیامت وی دنیا دا سی وی چې خوب مې لیدلای چې دامزکه اسمانونه نو مننه هغه اظهار د محبت رانه په ګل غشتو خو هغه اظهار د محبت رانه په ګل غشتو خو په ګل وطن کې مې ارمان چرته ګلونه نو یو چو نور شیر نه دی چې لا خو مې روغ نه و زړه زخمونه چې دې بیا راکړل په زړه زخمونه لا خو مې روغ نه و زاړه زخمونه چې دې بیا راکړل په زړه زخمونه او قسم په خدای چې لیونۍ یې کړمه دیر اویښ شوي مې و د زخمونه مننه قسم په خدای چې لیونۍ یې کړمه دیر اویښ شوي مې و د زخمونه د صبر تار د صبر ستنې بندې دا د لګیا یمه ګنډه زخمونه مننه یو دا یو څو شعرونه د سجاد افغان ته ډالۍ چې ګله راځي که نه راځي زړګی مې چوي درپسې ګل راځي که نه راځي زړګی مې چوي درپسې اوښ کې مې مخ بندې لکیرې جوړوي درپسې مننه ځان سره ووایم چې بیا به درته نه ګورمه ځان سره ووایم چې بیا به درته نه ګورمه او سترګې مې اوړي ګرانه یاره قدرتي درپسې مننه ځان سره ووایم چې بیا به درته نه ګورم خو سترګې مې اوړي ګرانه یاره قدرتي درپسې او ته چې یې تلی له وطن یاره په خدای ومنه ته چې یې تلی له وطن یاره په خدای ومنه پیکه پیکه مې دي د ژوند مازدیګري درپسې اوس دې په ټولو ټولو پوه شوم ستمګر آشنا اوس دې په ټولو ټولو پوه شوم ستمګر آشنا بس دې وینه به کوم زه نوره خواري درپسې ستا د راتلو لاره ته ګورمه سحر او ماښام ستا د راتلو لاره ته ګورمه سحر او ماښام غلبېل غلبېل دې کړمه یاره په زړګي درپسې او رته رښتیا خبره وکړه چې راځي او کنه ظاهر استاد رته رښتیا خبره وکړه چې راځي او کنه د بلتان لمبې مې ورو ورو سوځي درپسې یو څو لاند شعرونه یې په اجازه سره اکرامه چې څوک به دې مړ کې ګرانه بیا حالات خراب یادوي او ځان سره خیال کوه آشنا حالات خراب یادوي څوک به دې مړ کې ګرانه بیا حالات خراب یادوي او ځان سره خیال کوه آشنا حالات خراب یادوي او زه دا منم ته به د هیچا ګناهګار نه وي خو زه دا منم ته به د هیچا ګناهګار نه وي خو قتلونه کیږي بې ګناه حالات خراب یادوي ډیره مننه